الله خیر دا ملګری ډیر خپل رشکی او چلول له خیر سره تاسو به کیدا ګوري اوټ بچاله ورګه دره دوه عمران خان اندازره ټوکړه را اندازره ټوکړه را زمين امدا وسره موږ د عمران خان د جلسې نه سره اوس دی وخت رالو او تقریبا د شپې ونیمه بجې خو به کنه یاره ویبا او ونیمه بجې د سره موږ شکه کرالو خو الله چې د مرګ نه بچ کو غره ښه خطرناک ڈرائیونگ ہو کی ماں تے پتہ وی سی تا گبراوی کے بیا بن خسرو گبرانو تو نہیں عمران خان سے جو گبراو بن کے 100 روپے در کندے اس سے فخر نن دے سری مرضی نن نن بس کے 100 روپے گٹ لی نن ورس کے میں تقریبا 800 گرم گٹ لی ہاں او وسا سا تین دس پک سو تے بس ہاں نو میں تگا نہیں چھوڑ پٹرول کار خوبوشی بھی ہاں وا وا انشاءاللہ 100 روپے زمن 100 روپے کی تعالی 100 روپے دے مہربانی وعلیکم السلام وعلیکم السلام السلام علیکم